سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما دينا مخكي دوركوكي د یهودو په بد خصلتونو باندې او ناکار خویونو باندې بیان وشو د 166 نمبر آیات پوری تفصیلی بحث دا په یهودو باندې وشو اوس نننې درس دا پا عام کافرانو بانے دے لکسن چھے دی دین دشمنان یہودی او نسوارا دی نو دغرنگی دی دین دشمنان عام کافران ہون دی نو پا 167 نمبر آیات کی دا عام کافرانو تذکرہ دا او کتاسو اندازہ لگولی نو زیاد تر کبائح او دارنگی مزمت او بدرت کو یہودو بیان شول داغی و جدادا چی دا یہود دا خو خلق و اولاد دی او د خو خلق او اولاد چې ناکاره کار کوي نو دا ډیر زیات ناکاره دی عرف او معاشره کې د دیو جنا الله تبارک و تعالی قران شریف کې زای په زای دی یهود او نصارا او لزورن ور کړی دا خدا دا چی دی یهودو آغا اصل دین بلکل ختم کڑو دعوه بیلرل دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دا امتی کی دو دا دعوه بیوم لرل چی منگ دا تورات تابدارو لیکن پجوند و زندگی کی شرکیات کفریات رسومات دارنگی بیدینی او گمراہی بینی ہی دک حال زمان دی منگون دا
د جناب رسول پاک علیہ السلام د امتیت داوا کو او داوا چې موږ د جناب رسول پاک علیہ السلام امتیان یو دا داوا لرو چې زمون په پیغمبر باندې کوم کتاب نازل لې دیغونا کی کتاب پا اسمانی کتابونو کی نشتے خوکد عمل سائج تمنگو تا سوگرون منگ دیر زیاد رستیو دیو جنے یو انگریز نوے مسلمان شو محمد پاکتال بیا وفات شوے رے نو مسلمانانو تے تقریر کو نو اغا انگریز نو مسلم محمد پاکتال پا خپل تقریر کی مسلمانانو تاوی وی خپکی گئی مخود اسلام پلارا کی گوریتاسو یو گڑ غریئی دال اسلام دروازات تاسو بندہ کڑی دا زکر چی اغای اسلام متعلقی انگریزان د اسلام د مطالعین رستو غیبیا مسلمان وګوري نو اسلام دا سروان دی او مسلمان ورته شا کړی دا د دې وجینا مونږ یو قسم د دین د پارا رکاوټ یو الله دې مونږ او تاسو کې هیڅوک رکاوټ نه ګرځي يهود او نصارا هم رکاوټ دین لا یهود او نسواراو نا چی دی سایڈ تاو گوری نو منگو مرکاوٹ یو یو بل نو مسلم پروپیسر حشام دوم نوے مسلمان دی نو تقریر کو خلقو تاوی قسم دی کزد مسلمانانو نا متاثر شوی او ما اسلام پا دی وجر اوڑی چی دا مسلمانان دی جمعتو نا ڈکتی دارنگی چې کم دنو عبادات کی گیوی زد مسلمانانو ننیم متاثر چوی وی ما چی دو خدای کتاب آوری دو او دو خدای کتاب سوینو ما تا پتو لگی دا چی دینم دا دین دی آجو دا خبر دوی چی دو ما زندگی کیوم نیچتے او دو مسلمانانو پا زندگی کیوم نیچتے تاسو بنو موریدل سید جمال الدین افغانی دا یو ډیر لوی سیاستدان مورخ سره تیر شوی دی مصر کې هم د ډیر زمانه تیر کړی دا په یو سفر کې د سره سکسان یو ځای شو نو دی سید جمال الدین افغانی تی نه تبوسو کوي چرته ځای وی یورپ ته زو تبلیغ لا سید جمال الدین پو اسڑیو دی دین مطالعیم دی روا مورخو منو اغیی توی زمای اصول بانی عملو کئی که پو یورپ کی تاسو زما پا دی اصول بانی عملو کنو استاسو تبلیغ با دیر فیده منو گردی آکسان ورطوی سا وی اغا اصول داده چه کل انگریزانو تودره گئی نوی پرس کی تقریبا یو کم دیرش پیرے داوائے چی منگ درو جنیو او یو پیرہ داوائے چی اسلام سیدے او زمان کتاب سیدے نو چی یو پیرہ داوائے چی اسلام درست او سیدے او قرآن درست او سیدے او 29 پیرے داوائے چی منگ درو جنیو وی بیا با متبلیغ اثرو کی او کنتا سو صرف خبری کوئی نو گوره ده خبرو نا دا انگریز نمتاثر گی صحابه اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین بنیادی کمال داو کونو مثلنا باغیوی دا دیر گران کا لفظ دے چی اغی بداوی کونو مثلنا زمونگو نکی چایی نو اس دلتا کی دا یهود و نسوارا هم رکاوٹو مسلمانان هم د دین د پاره یو آړ او رکاوټ ګرځېدلې دي د دې وجینا کچری یو سړی د دین رکاوټ وګرځېد
او یو کافر دی تو قتل دالا سنگ مسلمان دی نو دایات ساتل پکار دی پدی کفر کی دے گورے شامل لی دا دیو جن اخپل جوند و زندگی دا بدلول دی دا قرآن اصل تعلیم داری نو مخ کی پا یهود و نسواراو بانی ردون اوکرو اس اللہ تعالی دا کافران و حال ذکر کئی دا کفر معنی دا پٹول او کافر تا کافر زکوی چی دیم دا خدای نعمتونا دا خدای پرزون دے پٹی زکا ہر بچے چی پیدا کی گی پا فطرت تا اسلام پیدا کی گی کل مولود یولد والا فطرت الاسلام ہر بچے چی او پیدا چی دے پا فطرت تا اسلام پیدا چی رستو چی دے یہودیانو پا کور کی یہودی چی او کدا نسواراو پا کور کی نسوارا چی کدا مجوسیانو پا کور کی پیدا چی مجوسی چی کور ماحول سر انسان بس جوڑی گی نو او دویم نمبر چی انسان بانے اثر یہ کدا ملگری المرء علا دین خلیلہ سڑے دخپل دوس پا دین بانی دیو سڑی دین چی معلومے نو دوستان بے گوری چھو لو پرانو سرگر دے دنو دمو آئے چھ دے لو پر ندے قسمو خلقو سرناس تا پاستا و تا پوش چھ دے سم دے دائیو مسلم قانون دے المرء علا دین خلیلی سرے دخپل خلیل و ملگری پا دین بانی دا دیو جنا کفر نو دا کفر مانا دا دا چھ سرے دا خدای نعمتو نا پٹکی نو کافر تا کافر پا دی وجوئی چی پا فطرت تا اسلام اللہ پیدا کو فطرت تا اسلام زائے کو او زمیدار تا ہم کافر پا دی وجوئی اعجب الکفار نباتو دیم دا تخم پا دی زمکہ کی پٹائی دو کفر مانا پٹول لی بیا کافر استلائی آغتن تا ہوئی کہ پزڑکی عقیدہ دا کفر ساتی پا خلبانی کفریات وئی دیتا کافر ویلے کی گی کفر گنو مانو بانی را دی نو وی فرمائل ان اللذین کفرو یقیناً آغتنان کفرو چی کفر کڑے دی وسودو او بندی دا کافران خلقو لرا دا نیغی لارینا کافر پنی غلارہ کے رکاوٹ تے حکا پدی آیات بانی سڑے سوچو کی جسوک پنی غلارہ کے رکاوٹ تے نو اغتم گوئے کافر ویلے کی گی پدی مانا بانی چی دیر رکاوٹ خودے کنا دے دین پکار گی او دے دین پلارہ کی دیر رکاوٹ تے دے خدای نا سوال پکار دے چی اللہ من دے دین پلارہ کی چرتر رکاوٹ جوڑنگی ان الذين كفروا يقينا هاغ تنان كفروا چ کفر کڑے دے وسدوا عن سبيل الله او من کئی خلق دا اللہ دلارے نا لک جناب رسول پاک علیہ السلام چ مکہ المکرمہ کے کار شروع کو نو متوسط مالدارو کی صرف یو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جناب رسول پاک علیہ السلام سرو و غلامانو کے حضرت بلال رضی اللہ عنہ خباب بن الارت رضی اللہ عنہ مزدورکار دیاری مار طبقہ کی ابو فقیح رضی اللہ عنہ خسرد دینا صرف جنابی رسول پاک علیہ السلام تھا دمکی کافران و مشرکان و بتکلیف نہ ورکو بلکہ دیتولو تبی تکلیف ورکو او منی کول بیچے تسولی بل دین تاڑی دلیے وسودو ان سبیل اللہ قد ضلو ضلالاً بعیدا پتاکک سر گمراہو پلر گمراہے سر زکا چھے او سڑے کفر کے دے او بیادہ سے کفر کے دے چھے رس طرح دے کفر سے واقعی گی نو گمراہی سے واقعی گی
ان الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم نو جکم کسانو کفر کو وظلموا او شرک کو دیدے کہ مراد دا ظلم نا یو دے شرک لقمان حکیم سے خپل زویتا نصیحت کی یا بنیا لا تشرک باللہ اللہ سره به شریک نه جوړے اے بچیا ان الشرک لظلم عظیم شرک دیر لوی ظلم دی نو دا ظلم اطلاق پا شرک بانے ام کی گی خود ظلم خپل مانا دادا وضع شیئن فی غیر محلی چھ کم سیز اللہ صد پارا پیدا کرے دے او اگر سیز اگر کی نیستے مالے دی تا ظلم ہوئی گویا کہ او حق اللہ او تن تا ورکڑے دے او تا اگر حق اگر تا نور کے دی تا ظلم ہوئی نو ظلم دی دے کہ صرف شرک مانا بانے نہ دے کدھا شرک پا مانا بانی شنو ان شرک لظلم عظیم او کا پخپل لغوی معنی بانی شی چه وضع شیئن فی غیر محلی ظلمن ای خودل دی او سیز پا دا سیز ای کی چه دا اغا سیز دا پار اغا محلی دا ظلم دی لہذا ظلم پا لغوی معنی بانی دا از ظلم و ظلماتن یوم القیامة دا ظلم بتکی توری تیری مسلمان عبادت لپیدا رے نو چھے کم خلق شرک کئی نو دی ظلم کئی مسلمان طاعات و عبادات لپیدا دے زمون طول مر رسوماتو کی تیر شو اپا سیالو کی تیر شو کپڑا کی سیالی کو پا پور کی سیالی کو پا گاڑی کی سیالی کو طول مر زمون پا سیالائی کی تیر شو او دی سیالائی دم رہت تا انسان رسو چی مبذر کو مبذر میں لکی گی دیتا چی پروپائی کار کی گی ادے دعا درے لگئی قرآن مجید کے اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائل ان المبذرین کانو اخوان شیاطین دا مبذرین دا دا شیطان رون دی نو جیو سڑے دا شیطان رون شو نو دنو با دا خیر کارو چی تصور نشی کی دے دا تصور او خیال ندے پکار چی دا مال ما گٹلے دے چی سنگ طریقے سرے لگوم نو پہاگ طریقے بانے بے لگوم چی سنگ دے گٹلو کی آزاد نرے نو دے او پلگولو کی ام آزاد نی دا گٹلو تا پوسپم خدای پاک دنا کئی چی مال لی سنگ طریقے سر گٹلے دے او دا خرج تا پوسپم اللہ کئی نو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے لئے ان الذین کفروا وَظُلَمُوا يَكِنًا هَاغَ تَنَان چھو کفر اوکا وظلم اوکا لم يكن اللہ لیغفر لهم خدای بدا سے کسانو تبخنا نکی وَلَا لِيَهْدِيهُمْ طُرِيقَ وَنَبُورْتَا لَا رَقَيْنِغَا إِلَّا طُرِيقَ جَهَنَّم کافر او ظالم با اللہ جہنم تبوزی لَا رَدَ جَهَنَّم بُورْتَ خَيْ خَالِدِينَ فِيهَا عَبَدَا ہمیشہ بھئی پدے کے وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا او دا کار اللہ تا سگران ندے زکر دا اللہ تبارک و تعالیٰ نا سکتا پوسنے شکولے کَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا دے دا کار پا اللہ تعالیٰ بانے دیر زیاد آسان زکر دا خدای نا سکتا پوسن کا ان کے و مطالبہ کا ان کے رشتے اس یو عام خطاب کی یا یو الناس ٹولو خلقو تا یہودو تہم نسواراو تہم مجوسو تہم کافرانو تہم مسلمانانو تہم ٹولو تو یا یو الناس قرآن و مجید کی دو قسم خطابات تی یو عام خطاب دی تا عام خطاب وی ناس سر جلی گرجی یو خاص خطاب دی آمنو دی ایمان والو او ایمان دیتا ویلے کی گی آغا مضبوطی اکی دیتا چیتا تا یو ذر کسان ہوئی چی دا سندہ و خطب اقبل قبر بانے ولاری ایمان دک کسی حالت کی پکار دی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین تک بھار سویلے کی دے چول اگئی با دا قرآن دا حکم نا خواہ دے خواہ نکی دل زنگ ایمان تردد دے کلگو نکرالا سوک شک پیدا کی
بیا د قران متعلقم شکوک پیدا کیږي، د پیغمبر متعلقم شکوک شبات پیدا کیږي، د دین متعلقم شکوک او شبات پیدا کیږي. نو صحابه کرام رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین په ایمان کې کمال درجی ته رسیدلو، نو وی فرمایل اے خلق قد جاءکم الرسول، تاسو څنګه پیغمبر راغله د بالحق پرشتیا. په یهود او نصارای مخالفت کوي نو قوت کړي ید مکه المکرمه خلقو یا رستو پیدا کیدونکو خلقو، تاسو ولې مخالفت کوي؟ بالحق من ربکم، د طرف د رب نه پیغمبر دے، فآمنون وی منی، ایمان پی راڑی، خیرن لکم دا ایمان بستاسو دا پار غوڑی، و ان تکفرو او کتاسو میں انکارو کو، لکا سنگ چی یہود او نسوارا انکار کئی، اغیم دا قرآن خلاف تی، نو که مسلمانانو خلاف شوال دا قرآن، نو بیا پا یہود او نسوارا و مسلمانانو کے فرق سچو، اللہ وی کتاسم کفر شروع کو، نو اللہ ان للہ ما فی السماوات، دا اللہ خور سدی پاسمانونو کے عظم کا کی حدیث کی راضی پا اسمانونو کے وہ اسمانونو کی سلور گتی دا سے زینشتے تیال تا پرشتے عبادت نہ کی زمون خود عظم کے ٹولی خالی دی دے عبادت نہ، صرف جمعتون آباد دی، مدارسوں کی عبادت کی گی، مراکزوں کی گی، یا پکور کی جائے نماز برابر دا، تختپوش برابر دائی دا عبادتی. روایاتوں کی راضی پا آسمان کے سلور گوت زائدہ سے نشتے چھپائے کی پرشتے عبادت نہ کی. او حدیث کی راضی کعبت اللہ محازاد بانے بالکل دڑم بے اسمان دے چی منگ تخکاری، بیا دویم اسمان دے او دکا سی وم اسمان، نو وم اسمان کی بیت المامور دے، نو کتا چی مسلمانان دا تواف کئی کنا، نو پا وم اسمان کی پریشتی تواف کئی دا بیت المامور، او ہر رز یو تواف کئی 70,000 پریشتی دا تواف کئی، او چی او پریشتی یو زل توافو که قیامت پوری بے نمبر رنی جی. چی کلن دا دنیا جوڑ شوی دا نظام جوڑ دے بیت المامور کی تواف کئی، او چی چاخ پن نمبر استعمال کو بس تر قیامت تر دے پوری دا غی نمبر نرا دی. نو اللہ نے چا مسلمانائی تا ندے محتاج، ان تکفرو اللہ وی کدا طول خلق کافران شی، نو فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ، اللہ وَي اسمانو نا زما دی، نو وَالْأَرْضَ اُزْمَكِ زما دی، دے ایمان و دے اسلام و دے دین فیدہ خود انسان خپل دا، کان اللہ ولی من حکیم، اللہ پو دے حکمت والا ذات تے. نو یہ فرمائل اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، یقیناً هَغَتَنَان كَفَرُوا چِ كُفَرِوا كَا، وَسَدُّوا أَوْ مَنَعَ كَيْ خَلَقَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ دَالَّ دَلَارِنَا، قَدْ ضَلُّوا نُتَاكِ اكْثَرَ گُمْرَادِي پَلَرِ گُمْرَائِ سَرَا، إِنَّ الَّذِينَ يَكِنَنَا غَتَنَان كَفَرُوا چِ كَافِرَان دِي، وَظَلَمُوا أَوْ ظُلَمِ كَرَدَي، وَظَلَمُوا شِرْكِ كَرَدَي، لم یکن اللہ دسرن دے اللہ چی بخنو کی دیتا، ولا لیہدیہم او ندا چروان بکی دیل را پنی غلارا، اللہ مگر روانی بدی طریق جہنم آد جہنم پلارا، خالدین ہمیشہ بیدا جہنم یان پا جہنم کے ہمیشہ، وکان ذالکا او دا شرل دا خلقو جانم تا، دا کار پا اللہ بھانی دیر زیادہ آسان دے. اللہ ویا ایوہ الناسو خلقو، دا جانم تا رتلو نمخ کی مخ کی انسان دے، خپل استرگی کلاو کیے خلقو، کناری ندی کزنا ندی،
که یهود او که نسوارا دی او که مسلمانان دی قد جاکم الرسول پتا کی اکثر راغلے دی تاسو تا پیغمبر پر اشتیام ربکم دا طرف ادرب استاسو فآمنون ایمان پیرا رئی ویمنی خیر لکم دا وستاسو دا پر دیر غرئی نو که یهود او نسوارای مخالفت کئی نو دا مکی او سیدون کو تاسوی ولی نمنی و ان تکفرونو کچری تاسو کفرو کو لکه سنگ چی یهود او نسوارا اکڑ دے فا ان للہ یکنن اللہ پاک خاص تا اللہ پہ اختیار کی دی آغا چی پاتی کی گی پاس مانونو کے ول ارض او پاتی کی گی پس مکہ کی وکان ذالک وکان اللہ دے اللہ پاک پوا حکمت والا یو تنو ہے قرض گرام دی اللہ قرض کو جو پیسہ سم کے دے گئے تو سی پور کے خدا سمر بے اولاد نے ایک صالح اولاد اور کی وچ اولاد نہ فرمانی تھی تا گزار فرمان بلدار کے خدا دا قران دے من نجات ذریعہ او کر دے دی جنت الفردوس تو ذریعہ او کر دے صحیح اخی اخلاص من نصیب کی خدا کم ٹائم کی تزمون نہ ساخ لے دا عظیم کرے او جواب علی جاری لری لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.